Bismillahirrahmanirrahim. Billa Brand simoj ta jo page ne 17 ya wa ji pa jun ki pehla pera pa pe punjab ke akhtar gade de nadi hawale sir khabar ko akhtar hawale assalam alaikum wa alaikum salam pehla khoyo jahan manan ji ta sun lade akhtar pura gra lete umra akhtar pehla zal tab punjab ke akhtar ta ka akhtar kali ki mazak ki khudel ta punjab ke ما پجون کې اورنی پیر دلته پندای کې اختر تیر کو نور مونږه کې پی کې یو دلته تیر نو اختر خو د کلی مزه کوي والله کلی کې سو وجې راغې بس دا وجې چې دلته وس پندای کې زیات تر مسافر دي کنا یاران دوستان خو دې خو مې بي خس انسان شي دا علاقې ملاقې او کلو کې دا چې خپل خپلوان ماما تر پور خپل خپلوانی ډیر مزه کوي دی پیرا بچتاشی ہوئی دی پیرا خواب آیا اختر بس سنگا تیرا شوا ماشاءاللہ دیر زبردست تیرا شوا اختر حوالے سر سے پیغام بس اختر خو دیر خورزی اوری او دیر مزکی دا خپل خپلوان پا کرا گونچی او حضرت ابراہیم علیہ السلام سنت پا کرا تازشی مطلب قربانی وغیرہ او روخ مخی او دست بیستی کم نه ابوبکر سره خو دې پهل ځل اختر د پنجاب کې تیر کتا سره تیر کو ستا د وجه تیر کو نو سره خو حکم دی سو دا وای بڑا بکر د ساخت دی یا او ګرم مخت دی دا مزه دی ره ماو نو کله ته خو یې رسول دی مزه په پن کې یستن ته ته کومه مزه خاموشي او کا مستی او رولا ابوبکر سره ستا د مینا دا ولې دا نه بس دا خو چې دوبه ته لاړه جړل دا څه اختر دې مله په رزل دې ته دی بس دا فرور دې کنه ګور یاران دوستان ډیری صحیح شو د سونو یاران دوستان یو ټول سره خبره برې من خو په سلو کې یو کس سی جګری کوېږي کنه ابوبکر با دې سره خبرې نه دا سره سره اختر حوالے سره دا شعر دی چې وطن د انتظار د مسافرو د پاره دی چې دا وطن د انتظار د خدای وساته د مسافرو د ازار د خدای وساته او کله چې مور مړ وي نو الله پاک دې ورته جنتونه نصیب کړي اے مور زما د پاره د خدای وساته او سو اختر حوالے سره پیغام ورکړي بس اختر واری سر دا پیغام دی چی چکری مکری پا کی وای فول انجوائی و که دا وقت سپت نلگی دی یو چی کندم گرزی را گرزی نفرتون ختم که مین محبت پیلا وحی اختر کی دا سوکشتا چی اغوی چی زما کاشی ما سراو عمران خان چی عمران خان؟ تا نمینا آغا جیری که دی کنه بس آغا بس خپای آو کنه عمران خان سرا مینا گر دیرا وجه سرا بس لیڈر می دی پس دې پخښه ویل دا یو هغه د بچا زه ورته خبره کوم اټک نه دی خو چې دې کنه ان پی نشته زه ان پی سپورټ کوم پلار نه نیکه باندې نشته لیست اټک نه خو هغه سپورټ کوي اټک نه دی خو دې خو چې دې دی خو د عمران خان سپورټ کوي هغه ګرځه څنګه یا دا ګډ ورډ باور دا دې تاسو څنګه ته څو سپورټ کوي زه نه یم څه څو عمران خان هم زندہ آباد ہوں نواز شریف هم زندہ آباد ہوں مولانا فضل الرحمان هم زندہ آباد ہوں تو خپل اورورا ٹیکس ور کو ہر سو سو کر بس زندہ آباد چلے گی بالکل لاس کے سبے ہم عمران خان حوالے سرا بس اللہ پاک دی پاغه باندې رحم وکړي ان شاء الله هغه چرابار شي ډیر خدو شي او انصاف پاره باندې ان شاء الله برابر کیږي ان شاء الله ډیر برابر بس مون ته انصاف پکار چې اگر اپ بار شي څنګه انصاف پکار دا خان چې برابر شي ها اغه چې دا سه مطلب وی کنه چې توې چې در برابر شي اگر دا سه کارو کې سکار توې چې دا سه مل ته پارو کې سس زين کې سس اغه مل د پار ار څه کوي دا او کنه ګورې ستا خیال نه دی بار نه دی تختې د لې پاجیل کې بیمار شوه نه دی چې څنګه دی اکاشا هم دی ها نمبر خان سره دی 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 What's that about?